کې ناس کې دی میک اپ کوي نو وروزم ټول په دیارې د غشي الله ګواهی دی جمعه مبارک خو هغه به وره به مرته خو دلې وا بيغه مو خلکو مبارکه کولې زه بناس کوم چې کونډه یتیم برازي او زمان نبی کریم محمد رسول او دې مقرر ته مقرر دې مقرر دې صرف مختصر فقط لا اله الا الله محمد رسول الله دې باندې کامل ایمان زمان دې زنده باد زنده باد افغان زنده باد کرنی خپل نه کاذا هر چا دې دې لا به سکول نشتا د دې ځای بچیان زه پرون دې سره خېل ته تلم هغه ما شومان خل چې مولید کپڑے پیزار نه وایي کې مشران شته موجود دي استاد چې کوم مشران مخ کې دابې دوران دي په اسلام کې یو ذره فرق را نه دي په ملک پاکستان کې د اسلام د کپڑے سویټر ادار سوال کړل په دومره خوشاله ما شومان خل چې مولید نو دا مسلې دې خلکو خلکولې ده نو ما یې راشه علم لے گیا تو چار علی یو وو زمیر میں خوشحال ہے چلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بنو باندھ اٹھلم دبا خدا بن بابا جی سے بنو کر دیو اٹھلم تے تا پوچھ نہیں چرورا ورتے چالا ور کرو او زبیا گناہ کو تا سو بکی گرام یہ او ز کرپ تا سو بجر سیم دی ری ویلے بینر او فلیکسون او ملے او انشاءاللہ انشاءاللہ او زم باتیں او دستا سو پس حرم لڑی مناری رات آیا مولانا رات آیا سنگ بھی خوشی دم دینے نو رات آیا والے کے مشران شدہ موجود تھی اس کا پرچے کم مشران مخ کی ادھا اپنی دوڑان دی پر اسلام کی یو ذرا فرق رانا دے پر من کے پاکستان کے دی اسلام تو خود سنگوی کسی دم دین تگاوائی ماں خطا نہ لگی کپڑے سویٹر ادار سوار کرل اور دومرا خوشحال ہم شمان و خلچی مولی دار نو دا مسلې دې خلکو خلکولې ده نو ما یې راشه تاسو به جلسې هم ډېرې وینې بینر او فلیکسونه به هم وینې خو انشاءالله انشاءالله وزم به دي او د ستاسو په هغه ستره فستي چې زرګي سترګې لګوه د قدم لاره ده او رسول به یې علم لګیا خو چار علی یو وو زمیر به خوشحاله دی چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم بنو باندې اٹھلم طب اپنا جامع بابا جی سے پڑھ کر دیں